الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد زمان محترم ومعززه أغصغل تاني كمنجا مخيب ينكددي أغاه أغا كي أغواك يكيدها جسيبنا و ما نقطي و ما غلطيانو د حج کې چکم د حج نه واقعيږي اعدادي چې استقبال و جول و عرفه بيد دعاء او صعود عليه بقصه تعبد دام د دا غلطيانو نه یو غلطي د چکلا یو انسان دعا کوي ناغه کوم د عرفه غرد ياغه تمخ کوي او سره دغه غلطي د چکلو انسان حای تلال شین داغه خطبه شروع وی او غر توجه کوم د اخیجی یو ټیل بده خلک شروع کړي زیات تر زون غاږي د ایشیا ملکونو خلک دی عرب خلک دومره اغيب و خلک دی اغي کتابونه باندې پويږي اغي دا دین چې د پاربې کې د نو غي دا کتابونه ګوري اگر که جاهلم دي لیکن سرد جهل نه اغي کتابونه وګوري چې کله مسله ته اورسي چې نو مسله باندې ځان پوي کوي په غي عمل کوي لیکن زم داخ خلق د اشیاء ملکونه خلق یو خدای چې عوام دي دی دیمدا چې هر سړي سره د دې مسلې علم نه وي او درم دا چې دا کوم کتابونه غیر راوړي دم د خلکو په عمل کې کلکړي چې اغه دعوانې یو خوب وارد نه ثابتې بنې او چې کوم دعوانې ثابتې دي اغه په غزه کې نه وي چې کوم دوایلو زینې دي نو دا مسلې یاد ساتي چې په وخت دعا کې چکه مها جانوی دا غواړي کله چې دار په پورس باندې د ما سپخینه ماځګر مونږ یوځه وشي بعض خلک دغه به ترينه ورز چې حج پارکانه کې و هم ركون دي اغه دا ورفي ورس اغي زایکي کليو طرف ته ک بل طرف ته او درشان در غونډې ته به زور کوي چې دی غونډې ته غرت او خيږي نو ول دا چې دعا کول توجه مخ کول د غرت ته دا چې کوم دی په شریعت کې نشتا دیم دا چې د غونډې باندې خاطر نشتا اصلي خبره دا چې کله حدود ته داخل شوی نو دا ټول چې کوم دی لا ټول حدود چې کوم شریعت خو دې ان سبا کوم علامات د حکومت درول دي علامات چې کوم د خودري دي چې دغه په داخله کې د دا سمر چخکاری د حدود عرفات نو په دغه ازه کې چې په هر ځکه پادشو استاغه حج او د عرفي اجر بساته ملاويږي غره خدای دې چې کلو انسان په دغه ورځ باندې د دغه اهمیت نه خبر وي اغه دا پکار دي چې وخت ځان ورسي مسجد ته زکه چې خطیب راځي هغه بیان کوي بیان ووري دیم دا جماعت کې پاتشي جماعت کې اغه دواګان غواړي دریم دا د خلکو ټیلې جکمه زمينه جکمه غبچوي سدرم دا چې جماعت دې انسان تو جوړي رہی فنزم دا چې د خلکو اګه تشويش نه بچوي شپغم داتې دغږي کې کم دي جماعت کې چې کم خلق وي نو زیات ترغه داسوي چې اګه د ټیم پابند وي په پا احکام باندې پوي نو په اګه ټیم باندې وځي چې کم ټیم د غروب شي نو درشانه اهتمام په دې مسائلو باندې اته ور کې هغه مسله ده چې بازي خلک لاشي حرام تا چیکل عمرو کې نو دوه مرنه رست بیا بازي ما کېرو تزيله کې غار هرا شو یا غار څور شو یا د نبی صلی الله علیه وسلم چې دا کوم اوس مكتبه دا کوم زيبند دا کوي کورو اغزين تزييده پاره چې پدې کې اجر دی اروندایا ساته کله چوی انسان دته پنېت سفر کوي نو دا حرام دی داغه سفر کول پنېت ثواب باندي کاغه تاسو غار هراته زئ کاغه سرت زئ هرځته چې انسان سفر کوي پنېت عبادت باندي انکل کې و انسان په دې پوهې د چیز سفر نه کوم پته پنېت ته عبادت باندي پنېت بندګي باندي اوازي چکر لو ګم دازې وینم ټیک ته ګناور کینشت خولیکن اجرم پکم نشتا دین بهتار بدا چې یو زبل زګرزی دین ثواب کول د قرآنی کریم تلاوت کول دا ډیر زید افضل دی ارګه ثواب نشتا په دې کې ثواب ملاویږي ژوند د دور کې وسو بس وسایل زیتی چې خلک راشي اغه پنیت عمرې باندې عمرې لراشی نو بیا با خپل ټیم زای کی کله یوځو کړبل زی دیو جنا دا وخت مختصر وخت دا غنیمت ګڼل دې د پارچې انسان تبیا دام مکملا وی کنه ملاويږي نو دا بدر شان تم نزا کی او په دغ زین باندې باندې ګرځي دیو جنا د عمل چ دی دا نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا کړی دی نچہ د صحابه او صحابه کرامو کړی دی او نو تابعین او چرته ګنه تابعین وکړی دی د غشان د دیماکین تعظیم ساتل او دغه قدر کول لکه څنګه چې منګه او تاسو د بیعت الله د غشان د مسجد نبوی یا د نورو جماعتونو ن داور کې نشتا دایي علاقه چې په دې کې نبی اسلام په دغه زیاتلې دی دغه غار هرا کې پاتې شوی دی غار سور کې پاتې شوی دی نو په دې کې خواجر نشته چې ونسان دغه زیات ته ځو منځونه کوي او دغه 100 کیلومتر مزل کوي دایم یو جهلت نه پوی دا مونږ دوايو چې زنګ دي خلق ولا زنګ دي علماي کرام ولا اغه معلمین چاغي د دی حج کاروان سر راغلی اغه تسې طریقې د حج وخی وخی، او خي احکام وخي چې دغه د هغه راتک مبارک شي او چې د حج نزي دا س ګناو نو تعلمه وکړي لکه څنګه چې ما شوم د مور نه پیدا شوی دیو جنبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انما هلك من کان قبلکم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه تبرکات یا هغه زاین چاغي باندي خلق نن سبا تبرک نسی تبرک مانه دا چی خلق ازيته د برکت په نظر باندي ګوري او برکت ته پاره ورزي نبی صلی الله وسلم فرمایي چې مخکومتونو تباشیو دا په دیو ج باندې چی دغه شان دغه عادت او دغه حرکت په قوم کو ته پیغمبر طریقه و پرخودا په دغه شان په وونه پوری دغه شان غټو پوری باغی تبروک حاصلو الله نغورچه الله رب العالمین زونګه استاد واقدی د دې تصیو کې واد الله رب العالمین په ذات باندې صفات باندې او پسما صفات باندې او دغه شان بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سنت رکو باندې عمل کول توفیق الله نه غولم چې الله رب العالمین زونګه د هج په سیمهانو باندې هجو ګرځي او الله دې زونګه چمونې کومې غلطیان شيوي دی اكيد الله دې مونږ ته دا غمافيو کی او الله رب العالمین نه غولم چې الله زون دا درسونه ستاره زاده پاره وګرځي او اخري خدمات دې ملګرو ته دا یو وصیت چکله په دې خمو کې کوم ملګري درسونه کوي کغه په هرې زبان کې نو حجان ته پکاردې چی په درخه موږ کې جمعتون کې معلمین چې کوم بیانونه کوي د هغې اهتمام او د هغې نزدکړو کې او په خپل جبا کې د هغې تعلیم زده کې تا چې نو سبا اوس کوم ګوري چې مینا کې مختلفه کې یعرافات کې چې کوم علماي کرام یا مینا کې چې کوم مسجد خيب کې کوم علماي کرام روزانه هر منځب په سی بیانونه کوي دی خلکو لپاره د چاغینا استفاده او کې او غبا نزان پوی کی چې حج مو کې ودا شان د حج په احکام باندې پوی شي او عالم په دې باندې لاړ شي الله رب العالمین د زونګه دانا استه دا, دا بیانونه د الله رضا لپارهو ګرځي واخر داوان ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته